بجلی لاړه شنو موږ ته بلکسات سنخ کاری لکسات بعد ما ته کاری شي د عمران ناس د غنا سي دي کې سوق دي به زموږ لګ نظر کار شروع کی ټیک دا نو د سپکړی کی یا په بل ځای کې د سی حادثه وشي او بیا تاسو ورشي مریض ګوري نو تاسو به څنګه پته لګی چیرې د مریض دې لکنا د ډت شوه دې ټیک دا دې لپاره یو سو خبرې دی که تاسو یاد ساتئ هاسپټلز کې څه کوي هاسپټل کې ای سی جی کوي ولا څه کوي ولا ای سی جی دا هارت وګوري چیرې هارت کار کوي که نه کوي خو چې تاسو هاسپټل فیسلټیز هم نه وي او کلی کې یې په دغه کې نو بیا به تاسو څه کوئ ټیک ده فرسټ کس له ورغی اینی مومنټس ابزرو کوي څه کوي ابزرو کوي چې دې دا کس چې کوم پروت دی د څه مومنټ کوي که نه کوي مومنټس پکې شته که نشته دی بل دویم نمبر که مومنټس یي خو دی لایف دی ژوندی دی او که نه مومنټس نه یي نو بیا مخکې پردر نور دغه دی هغه به ګورئ لاس یې وګوره خپې وګوره چې یختي که ګرم دي یختي که ګرم دي ټیک شو که ګرم وي نو لا خبرې پکې شته دی که ډېر زیات یخ شوي نو مطلب د ډت سایډ ته روان دی ټیک ده بل نبز وګوره څه وګوره نبز وګوره اوس نبز به څنګه ګورو ما تاسو ته ویلي وو چې دا زه اوس نبز ګورم نو دا ګوته چې کوم ده دا دا به داسې سیده راخ کړي داسې داسې کس داسې پروت دی بس د هغه به دا لاس روانلی سي دا ګوته به ولسې راخ کړي چې ګوته دې ول راخ کړله دا ګوته به سیده شي دې نه به سیده راشي داسې دې ګړۍ نه دیخوا دې کې به لاس داسې کېدی دوه ګوتې یا درې ګوتې په دې یو ګوته به زور ورکړي په دې ګوته او په دې بل به فیل کړي ټیک ده که دړکن نبز او ټیک شو خو دی لا ژوندی دی د څه دی ژوندی دی بی پي سیټ در سره یې د غونډو نه ښه طریقه هغه ده چې په بی پي سیټ باندې وګورئ سټیتوسکوپ راوالی په هغه په هارټ وګورئ چې هارټ یې پمپینګ کوي که نه کوي که هغه هم نه وي ښه اوس بل دا موږ د هارټ ورک ګورو چې هارټ یې کار کوي که نه کوي ټیک ده ګوته یې داسې کړه نبز دې وکتو نبز نشته دی فار اگزامپل اوس پردر انویسټیګیشن وکړه پردر به څنګه کوو اوس به هارټ لره شو بی پي سیټ هم نشته دی تا سره سم نشته دی په زړه ولا غوږ کېده څه وکړه غوږ کېده چې یاره آواز دې راځي که نه راځي څه آواز راځي که نه راځي که آواز راته خو دی لایف دی که آواز نه راته ډت نه دی لا ډت دومره زر مه کنفرم کوئ ډت سایډ ته روان دی خبره ډت سایډ ته روانه ده ټیک ده اوس د هارټ ساوند بعض اوقات لږ کم شي نو موږ یې نه اورو بله طریقه دا ده لږ ګرانه ده خو کولی شئ بیا جام ګوټي کې به اوبه روالی جام کې او په زړه به ولکې دی دې ځای کې ټیک شو که د ده هارټ پمپینګ کوي نو په هغې کې به لیرز جوړیږي په اوبو کې به څه جوړیږي لیرز به جوړیږي او که لیرز جوړېده نو مطلب دې لا ژوندی دی او که لیرز نه جوړېده مطلب د ده زړه کار نه کوي لا زړه کار نه کوي اوس دا چې کوم دی موږ څه وکتو کارډیوواسکولر سیسټم هم ولچک کو چې دا کار کوي که نه کوي دې کار نه کوو اوس مخکې لږ نور انویسټیګیشن کوو دومره ډایرکټ به ډیت نه کنفرم کوو ښه چې زړه کار پرېښی دی بس خبره ختم نبز هم نشته دی ساوند هم نشته دی او بل تاسو چې کوم دغه پکې خود لیر دغه هم نشته اوس ریسپایریشن چیک کا څه چیک کا ریسپایریشن چیک کا ریسپایریشن به څنګه چیک کوو اول ابزرب کا چې د سینه چوتیږي دغه کیږي که نه کیږي سا چې سړی اختي څه چل کیږي انهیلیشن سره څه وشي چس ډایلیټ شي او اکسلیشن سره کنټریکشن شي ټیک شو دا وګوره دا نوټ کا که چې ته انکیس وي نو څه دی الایف دی او که نه وي لاډت نه دی وګوره بیا هم نه دی ښه اوس وګوره بیا ما ته غوږ کېدی بل اوس موږ ستا دې ځای کې څنګه ګورو اکثر موږ داسې پوزې ته ګوته ونیسو خو پیل کېږي نه چې هوا شته دی که نه شته دی ګوته لمده کا
سکا لمدا کو دے دیتے ہو تو نسا کہ ہوا راضی نو دا گو دستا لمدا دا یخی گی بلگا ٹھیک شو انتا دا پیلنگ کی گی چیرا سا اخلی یخی خوش کل پی ہوا راضی نو تا دا بزر پتا لگی دستا پتا نہ لگی ٹھیک شو بل کس پروت تے دا سر نولیو اخترو باسا دے پوزے تے ولی سیو نسا او اختتا گورا کہ اختتا ویبریشن کئی خود دے لسا اخلی دے سکی سا اخلی ٹھیک دا او کو ویبریشن نکی سا نا اخلی ریسپائریشن ہم تاسو کو تو ریسپائریشن ہم نشتا دے اس بل لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ اس برین گورا دا چہ دا برین کار کئی کنا کئی چہ برین کار کئی کنا کئی ہر سڑی سر موبائل شتا دے نن سبا شتاور سا کنا سترگا بولا کولاو کئی دا سی ٹک شو او پلش لائٹ بولا گوی پا موبائل بانے او سترگی تا بیور نزدے کئی چہ سترگی تا نزدے کئی دے سترگی دا تو ٹاکے ہی نہیں کنا ٹول پا دے کئی دن نیو بل ٹاکے دے دا چکل رانا تا مخامخ شی کنا دا ٹاکے چکل مونگ تا رانا دے رہی دا فیو پل وڑو کے بھی سبی وڑو کے بھی چکل سون دے رانا بھی خو چکل رانا ختم شی تیار شی نو دا یا سرگ بند کنو دا گا ڈائلیٹ شی سو شی ڈائلیٹ شی چی دیر رانا دا نلات شی نو چکل مونگا دا تا سو لائٹ ہو لگوی پلاش لائٹ او سترگ تے والے یو سی سلے یو سی سترگ لے یو سی او دا تاسو درانا د ورولو سره د دغه کم دی پیپل دا کنټریکټ شو دا غون شو اټس مین چې د برین سکی کار کوي د برین لا ژوندې دی ټیک شو د کی لا چانس شته دی لمړ نه دی ته لمړ نه دی او کنه تاسو لایټ وته ولګو او پیپل چې کومه هغه نہ کنٹریکٹ کے دو ام اک شانت ڈائلیٹ فرو تو اٹس مین چی دے دا دا ڈیتھ شوے دے اٹس مین دا دا ڈیتھ شوے دے وہ سوے لشے چی دا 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 سو شوی دی ڈیتھ شوے دے بات تا سو مووی چی بٹ ناٹ دا لیسٹ ای سی جی وہ لو کئی ٹک شو سو لو کئی ای سی جی ہو چی تا سر ای سی جی ہو سیو سڑے پگر کیو سی گی ٹھیک شو نو هغه ایسی جی له بیا نه وړي وای زمړي دغه له نه وړم دې بس مړل نه نو نظر به نه کنفرم کی ښه نو مړ بای کنا اس امپروت ته دومره سټیپ بای سټیپ دا زر زر کیږي دا زر زر کیږي دا دونه ټایم نه لی صحیح ده دا دونه ټایم نه لی ښه صحیح ده ما ته وی کنه چې تا څنګه لرنا ور وړله او هغه راغون شو څه شو راغون شو نو ته وسوي الای په زکه چې دا ریپلیکس سیکشن دی څه دی ریپلیکس سیکشن دی تاسو کتلی تاسو بنوټ کړی دا ما ته وکی دی اوس دلته کې رڼا خه کافی ده دا کنه دا پیپل چې کوم دی دا کنټریکټ شوی دی اوس څه شوی دی کنټریکټ شوی راغون شوی دی چیر کم لایټ دن نزی ډیر لایټ سترګې نشي برداشت کولای چې کم لایټ دن نزی ټیک شو او ناڅاپي بجلی لاړله ناڅاپي څو شوله بجلی لاړله نو موږ ته بس نه ښکاري لږ ساته لږ ساته پورې ځکه چې هغه کنټریکټ دی فیوبل څه دی کنټریکټ شوی دی بجلی لاړه شي نو موږ ته به لږ ساته څه نه ښکاري لږ سات بعد به ماته ښکاره شي دا عمران ناسې دغه ناسې دی کې څوک دی بیا زموږ لږ لږ نظر کار شروع کړي داسې دا که نه ده ښه اوس چکل بی دا لگ سات بعد زم نظر کار شروع کنه دا فی پلس شو دا ڈائلیٹ شو چیرہ رانا نشته دن چو دیر رانا لاده شو رانا کم آده کنه انوارمنٹ کی دا تو ڈائلیٹ شو چیرہ دیر رانا لاده شی ٹھیک دا او یک دم واپس بیلی رالا زمان گستر کی سکو دا چلو کو ستر کی مو بریخی گی سکر چو دیر رانا ایک دم چکم دا دیر لائٹ ایک دم ستر گوتا لاده نو لگ سات بعد منگا سی اس طرح پہ دودرے پہ رے پٹی کو بیا واپس چکم دے نارمل شي زمو سترګې بیا نه کوجي د سیدا د شپې چې ته لایټ لګېدلې کنه سترګې د بلسن نه روبا سي ها
ها دا زیات تر پاکستان کې کی بجلی ډیره زی راځي ٹھیک شو دا دا زمونږه چې کوم دی ریفلیکس ایکشنز دی سدی ریفلیکس ایکشن دی دا زمونږ ډایریکټ ماته وکی دا اوس زیات تر ریفلیکس ایکشن زمونږه د سپاینل کارډ نه دی څه نه دی سپاینل کارډ نه دی ډایریکټ برین ته سیگنل نه دی فار ایگزامپل دل اوس دا چلو کوم دی بس اٹومیٹیکلی سچر کوي شاته دغه کوي کنه ګور وتا ولیدو کنه دا ایکشن چې کوم دا ریفلیکس ایکشن وو دا دونه غوښته خو بس اٹومیٹیکلی وشو دا څه وشو اٹومیٹیکلی وشو موږ په لار روان یو په لاره ډایریکټ سمخې له سترګې لره روان یو ډایریکټ سترګې بندې کړو تاسو نه غواړئ خوشي تاسو نه غواړئ وشي دې ته وایي ریفلیکس ایکشن نو دا سترګو دا پیپل ډایلیشن او ریلیکسیشن دا چې کوم دی دا څه دی ریفلیکس ایکشن دی ٹھیک ده دا به کې مست ګورئ ښه بس د ده به چې کوم دی دغه ټایم کې دته سی پی آر شروع کوو مونږ څه به شروع کوو سی پی آر مونږ ته پته ورئ دی الایف دی 1122 ته کال وکړه راشي داسې مسله ده ته به ته ډایرکټ سی پی آر شروع کړي څه به ته شروع کړي سی پی آر ہارٹ کار نہ کہ ریسپائریشن کار نہ کہ تو بوتا سکے سی پی آر کے کارڈیو پلمونری ریسسائٹیشن آرٹیفیشل ماؤتھ ٹو ماؤتھ دا غور کو منگا ایئر بلو کو او چیسٹ کمپریشن کو پائے گی سکو چیسٹ کمپریشن ادا سے چلاس دا کڑی او پسینے ول ریخی نہ پدوان لا سن نہ دیکھ گولا دس پیو لاس پدوان لا سو خو دا سی یو بل سروے انٹر لاک کی ٹھیک شو او دا سی بے کیے دے او دا سی سی سٹریٹ چی دا سی پی دا پاس ترازی دا سی چی زور پی سا دا وجود ٹول پاگی بانی ٹھیک دا بل ہاں او سی پی آر بتوے چی را کم وقتا پورو کم زا پا غر کی اسے گا ما صحیح دا تا کم ٹیما پورے بے کم چکل استڑے شوے چکل استڑے شوے بل چې کله دلته ایمرجنسی سرویس ضرور اوسې او ډاکټر دلته راغی یا یو بل سړی ته دوی تر شاسو سترګې چک اوسو او چې هغه راغی هغه سترګې وکتلې چې اوس خونه کې یو ځای مړ دی د څه دی مړ دی نو بیا ته بس کا صحیح ده نور کوما کې چې کوم دی ستا مینلی ټول سسټم کار کوي علاوه د سکلیټنز نه سکلیټن مسلز چې کوم دي چې کوم ډایجسټیو ارګنز دي دغه د ریسپایریټری کوم انټرنل دغه دا وسرا دا هغه ستا ټول کار کوي خو ستا هوش کې نه صحیح هوش کې نه بے هوش کانشیسنس دی نه